2018 الیکشن او په سوات کې د ممبران اکټیویټیز چې دي هغه شروع شوي. د وخت زموږ سره د قومي اسمبلی چې د NA3 نه الیکشن لړاوی سلیم الرحمن صاحب موجود دی. دغه نه په موجوده الیکشن باندې پوښتنې کوو او د پاکستان تحریک انصاف سره چونکې دوی تعلق دی د NA4 دی امیدوارو NA3 تشول ډاکټر محبوب الرحمن صاحب پرزند دغه نه پوښتنه کوو چې د الیکشن صورتحال سره سلیم الرحمن صاحب تاسو ته کله وایي پروګرام. ډیره مهرباني جی. ډیره وایي چې د الیکشن کم اکټیویټیز چې روان دي پاغه کې مخې تراله د وخت د تحریک انصاف تنظیمونه هغه ته په کم نظر ګوري دلته چې د الیکشن کم ماحول دی ته په کم نظر ګوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول اول تاسو شکریا دا کوم جی. منګه خلا د سه خپل دغه نه شروع کړی د حالې زلې خو خپل د مرګرو سره د ملاقاتونو لپاره من سٹارټ غسته ده دوی مورز دا په یو ځای بل ځای کې ان شاء الله تعالی موږ چې سګورو نه خپل مرګرو جذبه ان شاء الله ډیره زبردست سره زمونږه او د پاکستان تحریک انصاف پوزیشن په ټول سوات کې نه بلکې په ټول پاکستان کې ان شاء الله په 1 نمبر ده او من زمون کارکونانو په زړه کې دا چې کم ویژن ول ورکړو خان صاحب زمونږ چیرمن عمران خان صاحب نو ان شاء الله دغه موږ پای تکمیل تر سو خان صاحب موږ وزیر اعظم کو د پاکستان. سلیم الرحمن صاحب درته وایي چې NA3 ترالی دلته تاسو یو ډیر سترونګ تنظیم او چې هغه خپل یو ځانګړی حیثیت لرو او د سب ډیویژن بری کوټ چې په 13 الیکشن کې د ټول نزیات او دلته فول شو چې هغه تحریک انصاف ته هغه تنظیمونو اړه غړې ختمول لپاره به سلیم الرحمن څه کردار لوبوي. منګه چې لګیا یو پای کې منګه کمیټیان هم جوړ کړی دي د ریکنسیلیشن کمیټیان جوړ کړی دي او هغه کم ناراض مرګري چې ډیر کم دي خو بیا هم ناراض هر ځای کې چې په هر حلقه کې دي په هر ډیسټریکټ کې دي په هر ډیویژن کې دي نه ان شاء الله تعالی منګه په هغه لپاره کمیټیان جوړ کړل او دا اختلافات چې دا من ختمو د خیر ان شاء الله. سلیم الرحمن صاحب د تحریک انصاف چې کوم پالیسی وا د هغه په خیبر پختونخوا کې زیاتره د پولیسو مثال چې د هغه مخې تور کول کېږي او دا وخت په پنجاب کې د پولیسو نظام بدتر او پټواریان چې هغه خلک نه خوخي نو تاسو ویژن سره قومي سملې کې خو چونکی تاسو په حزب اختلاف کې وای خو د صوبې کم سچ شی ول نو تاسو باغه بیان وای کنه په کم توګه تاسو خپل اوټرانو ته زید غوي ورټکوي او سوای تاسو هغه ته منګل جی نوې आवाज راکړې د زمون چیرمن صاحب چې دو نہیں ایک پاکستان دا د 1900 خو عملی طور د قانونونو چلیږي په زنګ په ملک هر چاته معلومه ده یو د غریبانو قانون دی یو د مالدارو قانون دی ان شاء الله تعالی ول خو چې څنګه خان صاحب حلف والی وزیر اعظم شو د پاکستان ان شاء الله کیږي به نو موږ به د پاکستان دا قانونونه چې کم دي په کاغذونو کې نه خو په عملی طور به دا من ختمو چې د ټولو خلکو د پاره یو قانون شي دو نه ایک پاکستان ان شاء الله دا زموږ ناره ده او را روان وخت کې موږ صرف او صرف د دې لپاره کار کوو چې د ټولو د پاره یو قانون شي په ملک خان صاحب چې کوم आवाज چوت کړی دی دویمه د کرپشن خلاف چې کوم आवाज دغه کړی دی چوت کړی دی نو موږ به د دې برپور سات ورکو د دې مرګرتیا به کوو د خان صاحب چې دا کم کرپشن خلاف او د لوټ مارچ شه د زنګ په وطن کې نه د دې خلاف چې خان صاحب کم کردار کو کم عمل روان کړی دی نه دا به موږ سر ته رسو او کم ډاکوان چې پاتې شي دي کم غل چې په ملک پاتې شي دي ان شاء الله تعالی د دونه موږ د ملک لوټ شوی پیسې براوړو واپس او خپل ملک په برابرو ان شاء الله. سلیم الرحمن صاحب چې دا کمیالخې 13 امیدوارو منتخب شو NA3 ترالو د پارټي سپالسی وا سپوکسو شهباز شریف د باندې خرابول غواړي یا دلته داسې خلک شته چې دا غوي د مقابله لپاره تاسو دی خو راوغوښتل بس دا خو زمونږ زه د خپل خان صاحب شکریا ادا کوم د پرویز خټک صاحب شکریا ادا کوم د پارلماني بورډ شکریا ادا کوم چې هغه په ما باندې اعتماد وکړو او دا ټیکټ را کوم ما دوه القو د لپاره درخواست ورکړی او هر چا حق ته هر سړی درخواستونه ورکړي دي نو دا خو د خان صاحب د پارلماني بورډ فیصله وا چې چاله ټیکټ ورکړي چاله نه ورکړي هغه خګړنی هغه د سینې دی ورکړي په هر ځای کې سروېګانی شوې دي خپل معلومات کړي دي او دا غې نه پس بیا د ټیکټونه شو شي دي نو په دې کې خو زه د سنه غنم او د شهباز شریف نه خو موږ نو خبر دا خو وروسته پته ولګېده الیکشن په ټایم کې اوس پته ولګېده زموږ د ټیکټونو خو مخکې ډیسایډ شي دي دغه شیو نمونه راغلي چې دا کسان به د دې حلقونو ودرېږي نو څه ګڼه شهباز شریف د مسلم لیگ نون صدر او د پنجاب مضبوط وزیر اعلی دغه سره مقابله ته دې ته په کم نظر ګوري یاره جزه خو اول اریان په دې چې شهباز شریف په کم سترګو په کم مخراجي زموږ سواد ته ودرېږي هغه زموږ د سواد سره چې کم زیاتې کړی دی د آی ډي پیز په شکل کې لولنې دغه سخت په سواتیانو راغلی و چې د پاکستان د بقا جنگ موږ سواتیانو کړی دی
د دهشتګردۍ خلاف یو موږ جدوجهد کړی او د هغې خلاف موږ آی ډي پیز شي په پاکستان په تاریخ کې پلوله پیره زموږ سواتیان ډېر پرامنه ډېر اسلام پسند او ډېر پرامن خلک او د هغې د جدوجهد دپاره موږ ووتو لاړو او دې شهباز شریف صاحب چې دی وزیر اعلی و د په موږ پابندي ولګوله په پنجاب کې په اټک کې چې دوی به دې خوا نه راپرېږدی دا دهشتګرد دي نو دی اوس راځي موږ ته ودرېږي دا خو ډېر د افسوس خبره ده او انشاءالله تعالی د سوات خلک دونه بېغیرته او دونه دغه نه دي دوی به له داسې جواب ورکوي چې د خپل د دقه یو خبرې دا جواب به ولورکوي انشاءالله چې تا موږ په اټک نه یو راپرېښودي انشاءالله تعالی موږ به تا په ملکنډ باندې وباسو واپس سلیم الرحمن صاحب د سوات روډ چې د ټوریزم سره یو اهم دغه ساتي د هغې یو حیثیت دی د سوات ته روډ دا وخت چې کم ټورسټ رالل د هغوی زیات پر یاد چې و د سوات د روډ نه نو سلیم الرحمن صاحب بیا څه کردار لوبوي په قومي اسمبلی کې آیا بیا به غیب کېږي په اسلام آباد کې به که نه دې روډونو دپاره د سوات د ټوریزم دپاره به کردار ادا کوي زه مخکې هم نیم غایب شیجي زه همیشه په خپله حلقه کې موجود وم زه داسې نیم چې بس ووټ مې هغه سره تلی یم دا غلطه خبره ده او انشاءالله تعالی د تاسو ته یوه خبره کوم د دې سوات د روډونو لپاره په 15 کاله چې موږ کوم اواز سوت کړی دی په اسمبلی کې نه دونه به چا دغه نه کړی خو تاسو چې خبر وکړه او دا روډ چې کوم دی دا د ان ایچ ای سره او دا د مسلم لیگ د حکومت سره او مشر امیر مقام د دې سړکونو د بجلی د سړک او د ګیس مشر امیر مقام په دې صوبه کې هغه انچارج کړو او هغه په ښه په قصد باندې دا کار پرېښودی چې دې سواتیانو ماله ووټ نه راکړی د دوی دا کار به نه کېږي که نه د دې دا فنډ خو چې دی دا خو سعودي ګرانټ دی په دې کې خو زموږ د پاکستان څه کار نشته دا سعودي ګرانټ ورکړلی او د لنډاکي نه د منګورې او د فتح پوره پورې سړک دی او دا 15 کاله وشو دا فریاد موږ وکړو په هر فورم باندې موږ فریاد وکړو او اوس په انشاءالله تعالی دا سړک په پاکستان تحریک انصاف او دا زموږ روان حکومت په جوړی د خیر انشاءالله سلیم الرحمن صاحب ستاسو والد صاحب خدای بخلی محبوب الرحمن صاحب چې دغه دلته یو ځانګړی حیثیت او دغه سره به په اقتدار کې داسې څه نه ول خو به په خپل پلینینګ په پالسو کول آیا زوی دا صلاحیتونه لري بالکل جی ما د هغه نه سیاست مې د خپل والد صاحب نه زده کړلی موږ د سن 67 نه په دې سیاست کې یو او د هغه سره زه رالوشی یم د هغه سره په هر ځای کې په سختو کې یم او په راحتو کې یم او ما د هغه نه هر څه زده کړي دي او انشاءالله تعالی د خپل وطن دپاره د خپل قام دپاره به زه سرتور کوشش کوم چې زه خپل سوات ته او د دې علاقې دپاره څه خدمت وکړم او د خپل پلار نوم روښانه کوم بیا د قومي اسمبلی کوم امیدوار چې دغه کردار ځکه لوی چې دا ټولې منصوبې د وفاق سره دي چې په هغې کې بجلي دی نادرا دا پاسپورټ دی د سوات ځپلې شوي قوم دپاره یو د خپل ځان سره څه پلینینګ لرلی دی چې په فسټ ټایم به څه کردار د سوات دپاره کوو موږ به جي له اولنۍ خبره خو دا ده زموږ سوات سیاحتي علاقه ده او زما به برپور کوشش چې زه خپل د سوات سړکونه د لنډاکي نه واله د کالامه پورې زموږ د پاکستان تحریک انصاف حکومت یو کارنامه کړې ده چې د سوات موټروی په شکل کې یو سړک موږ لره روان دی انشاءالله د دې سره به زموږ سیاحت هم ډېر زبردست شي ډېر ښه به شي او کم چې موږ خراب پاتې شي زموږ کاروبارونه خراب شي د دهشتګردۍ په وجه د نور مشکلاتو د سیلاب په وجه نو انشاءالله تعالی د هغې موږ ازاله کوو او خان صاحب عمران خان برپور د دا کوشش کوي هغه خصوصي طور باندې سیاحتي علاقو دپاره ډېر په خپل په زړه کې مینه لري هغه په فسټ ټایم د دیر دی دغه ته تلی د کومراټ ته جي نتیاګلي ته هغه تلی د نتیاګلي ښه جي کالام 1947 چې پاکستان آزاد شوی د کالام ته چا کتلي هم نه دي هغه بیوټیفیکیشن زموږ د پاکستان تحریک انصاف حکومت ولا ورکړلی او یو زبردست کالام یې ډېر ښکلی کړی دی او انشاءالله تعالی موږ به برپور کوشش کوو چې خپل دا سیاحتي مقامونه چې کم دي ملم جبې دا هوټل چې کم جوړېږي دا د خان صاحب په کوششونو جوړېږي او نور به هم موږ برپور کوشش کوو چې نوې علاقې په کوم موږ ایډ کړو په دې سیاحت په دغه کې او سوات ترقي وکړي انشاءالله دا وخت چې بهر دنیا کې په خلیج ممالکو چې کم خلک دي هغوی د عمران خان دا پالیسي و چې دا مونږ په ووټ کې شامل کړو هغه ونه شو زیاتره په خلیج ممالکو کې د تحریک انصاف یو ډېره لویه لابي موجود ده د هغې دپاره کردار ولې ونه لوبولی شو ولې ناکام وی تاسو په هغې کې دغه ناکامي دغه وجې چې په مرکز کې زموږ حکومت نه موږ په اپوزیشن کې وو موږ د هغې دپاره برپور کوشش کړی دی چې هغو د ووټ حق ولري دغه د بهر د اوورسیز پاکستانیان چې کم دي بل پکې د موجوده حکومت د کم مسلم لیگ حکومت چې کم تیر شو هغه په قصد نه کول هغه ته پته و چې دا ټول خو پاکستان تحریک انصاف ولدي کاغه په یو ای کې دي که په سعودي عرب کې دي ناغه زمونږ د ووټران دي زمونږ مرګري دي زمونږ او د پاکستان زیات
دغه چې د زر مبادله دا خو هغو رالیږي نه دغه خلکو ورسره بغض لره کینې ورسره لرانه نه د هغې په وجه باندې هغو له څه کار نه کوو انشاءالله تعالی موږ به دا کوو چې آینده کم ووټونه راځي د خیره نه په هغې کې به د هغوی حصه هغو له به موږ دا حق ورکوو انشاءالله. سلیم الرحمن که یو طرف ته د عمران خان د پارټۍ یو اهم رهنما دی، بل طرف ته د ډاکټر محبوب زوی هم دی. کله چې ووټرانو له ځای نو لاول ورته د چا نوم زه ورته لاول د عمران خان ویم او خلکو ته بیا پته چې دا ډاکټر صاحب زوی دی. زما په خپله ډېر عزت کوي. زه د خپلو ملګرو د ووټرانو ډېر شکریا ادا کوم چې هغو زما د پلار اوس هم قدر کوي، د وفات کېدو نه پس هم نو زه د هغو ډېر قدر کوم او زه د ټول لاول خپل د چیرمین د عمران خان نوم علم جي. سلیم الرحمن صاحب داسې ښکاره الیګیشن خو د باندې نشته او خلک دا وایي چې یاره سلیم الرحمن عجز خویه کس دی، د مال دولت دونه شوقین نه دی ولې چې د پلار یې نه و کړی. نو داسې څه الیګیشن د مخالف پارټو د طرفه خو د باندې نه دی راغلی. نه جي نه شکر الحمدلله. زما په والد صاحب یا په ما باندې هېڅ قسمه دا کردار یا داسې داغ نشته او د دې نه مخکې زه د ضلع نایب ناظم پاتې شیم، بیا د 15 کاله MNA پاتې شوم. نو شکر الحمدلله چې په ما باندې څوک دا ګوته نشي چوتولی او موږ ته ضرورت هم نشته. الله تعالی موږ له د عزت را کړی دی. عزت ګټل ګراني، مال ګټل اساني. موږ له الله تعالی عزت را کړی، زه په دې باندې شکر ادا کوم او چرته د غلا یا د کرپشن یا د دې سوچ هم نشو کولی موږ جي. قامي سملۍ کې چې کله موجود وای نو داسې څه افرونه یا څه دغه راغلي ټوکراو کړي دي که نه داسې څه خبرې مخې ته نه نه جي نه داسې زموږ سره هېڅ چا نه څه رابطه یا څه دغه نه ده کړې. موږ خپل یو د پاکستان تحریک انصاف یو کردار موږ ادا کړی دی په اسمبلۍ کې په لږ په محدود کسانو باندې. موږ 30 کسانو خو د دغه تیر حکومت موږ پوره اپوزیشن موږ کړی دی چې اوریجنل اپوزیشن چې کوم هغه پاکستان پیپلز پارټي او په اسمبلی کې خو هغه دونه کردار نه کړی سون چې موږ کردار پاکستان تحریک انصاف کردار ادا کړل. سلیم الرحمن صاحب په 15 تاریخ څه غنۍ دا وخت زموږ په سکرین باندې موجود دی، برای راست هم تاسو خلک ګوري د سعودي عرب دوبۍ نه چې د کمنټس هم تاسو په حواله باندې راځي. یو ان پی والا ملګری چې هغه هم کمنټس کړي چې یاره په اخلاقو د مونږ چې د سپورټ کوو او دا یو ښه انسان دی. خو تاسو څه غنۍ چې لکه دلته سب ډیویژن به ریکورډ کې تاسو وکتل سب مخې لرال داسې خبرې کارکونان خپل د تحریک انصاف خپل نو د هغې دپاره تاسو چې کردار لوبوو خو تاسو چې دی د دې دپاره څه پلانینګ راښکړی دی چې یاره دا یو پیج لراشي الیکشن په پرامن ماحول کې منګه جی تاسو ته وی چې منګه یو کمیټي جوړ کړل ان شاء الله د خپل مرګرو لپاره او دغه د لوکل سطح باندې جوړ کړل چې دوه هر ځای تلاړ شي که زما ضرورت یا د ډاکټر امجد ضرورت یا د ګران ضرورت یا د نورو کسانو زمونږ ضرورت نه موږ ورسره مزو او دا کمیټي به خپل مرګري برازي کوي زه د خپل مرګرو ته نورو کم چې بهر ګوري یا دلته په سواد کې زاغو ته یو درخواست کوم چې دا د 25 جولای د کم الیکشن چې دی کنه جی دا د پاکستان د تاریخ د بدلیدو الیکشن دی د دې د 2 کال د عمران خان چې کم جدوجہد کړو دا د غي الیکشن دی او ان شاء الله تعالی دا مرګري چې کم دي کم چې ناراضه دي دوی به د خپل ناراضتیا ختمي او دوی به د عمران خان د مټي مضبوطي د عمران خان په دې جدوجہد کې هغه خپل ویني او خپل خولي شامل کړل دي هغه د خپل جدوجہد ځای نشي بوي نو ان شاء الله تعالی دا خلک د عوام د پاکستان عوام کده بهر دی او په زنګ په سواد کې دي دا به ان شاء الله تعالی روزي او عمران خان به وزیر اعظم کوي ان شاء الله دا زموږ میشن دی د خلکو د پاکستان د خلکو د میشن نه ان شاء الله اخیرانه تاسو نه کوم جی پښپګشتم تاریخ حیدروتی چې د بریکوټ په یو لوی دوره روان دي چې ماهرین وایي چې لولي برجونه چې هغه به ولټکای او د تحریک انصاف سملګری هو شاملېږي نو آیا دغه څه انفارمیشن تاسو ته شته چې دا څوک دي او په ان پی کې ولې شامل دي یاره جزه خدا حیدروتی صاحب زموږ مشر د دې خبره نشته هغه مخکې تل راغلی دی او حکومت هم کړی دی 15 کال هغه پاتې شي هم دی په دې صوبه کې نو په دې ټایم کې خو زه وایم چې د پاکستان تحریک انصاف څه چې زم چې د عام سړم نشي شاملې دی په دې موجوده کې ځکه چې روان ټایم چې د پاکستان تحریک انصاف ته په صوبه کې هم په مرکز کې هم نه دې خو سوال نه پیدا کیږي چې څوک لاړ شي اب راځي خپل پارټي د خپل مشري د اب کوي موږ هغه ته په خیراله وایو خو موږ په چا باندې الزامونه دغه نه لګو خو زه خپل مرګونو نه بالکل دغه نشم کولای چې زمونږ د پارټي بسوک په دې ټایم کې زیو د عمران خان پریدي په دې ټایم کې په دې وخت کې په دې سخت ټایم کې خلک موږ لره روان دي ان شاء الله روان دي په پاکستان تحریک انصاف کې شاملېږي الرحمن صاحب اخیرانه خپل کم پیغام چې دی هغه کتون کې ته وایي چې سلیم الرحمن څوک ته ووټ بچاته وایي په 15 تاریخ عوام سو زه خپل د کتونکو ته تاسو په وساتت زه دا پیغام ورکوم چې نه سلیم رحمان شته نه ډاکټر امجد دی نه ګران دی ووټ ته عمران خان دی عمران خان له ووټ ورکوي د پاکستان نه ووټ ورکوي خپل ځان له ورکوي خپل مستقبل له ورکوي زموږ سره
سلیم الرحمن صاحب چې د قومي اسمبلی نامزد امیدوار دی او 25 تاریخ چې کوم الیکشن کیږي دغه په حواله پیغامات مخې ته رالل دا وخت چې په قطر کې فضل اکبر بونیری صاحب چې د ان پی التمشر د عمران چې د سعودي عرب ریاض ټول ملګرو درنګ جهان منل چې د کمنټس په لار شریک شو هله لرو چې د 2018 الیکشن د 25 تاریخ الیکشن په پرامن ماحول کې وشي او د عوامو لپاره کم مفید سلیم الرحمن مخې ته راتلل چې دي دا فیصله به عوام کوي چې سلیم الرحمن هغه واوریدو او د ان 3 لپاره چې دوی کم کاندیدټ دي د ووټ فیصله به دوی په 25 تاریخ کوي چې څوک دوی ته موضوع نه او هغه له ووټ ورکړي کیمرامین از حسین سره سہیل بچا په ریپورت